ستا په ناکامۍ کې د ټولو نه غټ قصور ورته په خپله باندې غواړې چې اسمان ته وخیژې، سوچ دې دومره وي. دا زیات تر خلک ناکامه ولې دی؟ د هغوی سوچ ورکوټې وي او غواړي چې څه غټ څه کاروبار وکړي، نو خامخا به دې ناکامۍ طرف ته ځي. د ټولو نه غټ پرابلم چې تاسو ته جوړي دا ستاسو سوچ جوړي. د دې سوچ مه کوه چې ستا فیملی ورکوټې ده، بیکګراوند دومره مضبوط نه دی، د غریبې کورنۍ سره تعلق ساتې، ستا دومره حیثیت نشته. صحیح ده ته دې په ځمکه باندې ګرځې، خو چې سوچ دې د اسمان سره خبرې کوي، هله به بیا ته په مخکې وړاندې ځې. سوچ همیشه فراخه ساته، او بیا د سوچ نه بعد چې ستا کوم آیډیا ده دغې دپاره پاسه کوشش وکړه. کوشش به څومره کې؟ شپاړس ګنټې کوشش به ته کې، اته ګنټې به خپل خوب له ورکې، شپاړس ګنټې به ته کوشش کې، اله به ته په مخکې وړاندې ځې. په دې کې به کله چې ته یو اوږد سفر کې په هغې کې به تا باندې ناکامۍ هم راځي، ته به ناکامه کېږې هم، خو دغه ناکامۍ چې دي که نه دا تا له په کامیابۍ کې ډېر غټ لاس تر کوي. د هغې نه بعد به ته خامخا کامیابه کېږې، ځکه چې د ناکامو نه به ته زده کړه کې، ته به ګورې چې مانه څه داسې خطا شوې ده. بیا چې ته دوباره په هغې باندې کوشش کې، نو ته به هغه خطا نه کې، نو ډایرکټلي به ده بیا ته کامیابۍ طرف ته ځي. بله مسله دا ده چې زموږ سوچ د کم ځای نه خراب شوی دی. کله چې موږ تعلیم کمپلیټ کړو، ډیګري واخلو، بس موږ وایو چې نوکری، ټوله میاشت محنت وکړه، اینډ په څه باندې ختمیږي؟ په لږه شانتي تنخواه باندې. او چې کله د چا تنخواه فکس شوله، دی په ژوند کې به مخکې وړاندې نه شي تللی. اتار چڑاو پکار دی، کله لږې پیسې، کله ډېرې پیسې، کله لږ سه، کله ډېر سه، نو هله به ته په مخکې وړاندې ځې. کله چې یو څیز فکس شي که نه، د فکس کله هم مزه نه وي، ځکه چې ته به په هغې کې بیا مطمئن نه یې. دې دپاره محدود سوچ مه ساتئ، یاد ساتئ، په نوکرۍ باندې ته خپله فیملی هم نشې ساتلی، او بلکې په بزنس باندې ته خاندانونه ساتلی شي. دې د وجې نه کوشش وکړئ چې تاسو خپل بزنس شروع کړئ، وړوکی بزنس شروع کړئ، پنځه شپږ کاله بعد ګورئ چې تاسو د کم ځای نه کم ځای ته په هغې کې ځئ. تاسو به بیا نور خلک ساتئ، نور خلک به ستا سره کار کوي، دا اپرچونیټیز به ته خلکو له ورکې. څومره چې دا غټ بزنس مینان دي، ولې دوی سره ډیګریانې دي، ولې دوی مطلب په غټه ټیکنالوژي باندې کار کړی دی، دوی صرف د وړوکي نه سټارټ اخیستی دی، مستقل مزاجي اختیار کړی ده. نن الله تعالی هغوی له هغه څه ورکړي دي کم چې ستاسو د وړاندې. او بله دا چې خدای ته وګورئ، یار د قسمت په تمه باندې مه کینئ. تقدیر الله تعالی ستا په خپل لاس باندې لیکي. تا چې سوچ وکړو او تا کوشش وکړو او ته روان شوې، الله تعالی ستا تقدیر ستا په لاس باندې لیکي. دا د الله تعالی په موږ باندې ډېر غټ رحم او فضل دی چې الله تعالی د تقدیر یوه حصه په موږ باندې پرېښې ده، او هغه د تقدیر حصه د کوشش سره یو ځای کړې ده. کله چې انسان کوشش کوي، د هغه تقدیر به د هغې سره بدلیږي، ځکه چې دوه قسمه تقدیر دی. یو تقدیر جامد دی چې هغه فکس دی، هغه الله تعالی وایي چې دی به د چا زوی، د ده به عمر څومره وي. بل چې دی ته وایي تقدیر معلق، هغه الله تعالی په تا باندې پرېښی دی، او هغه را پیدا کیږي، هغه لیکلی کیږي ستا په کوشش باندې. نو بیا ولې هر وخت دا خبره کوي چې یاره دا به زما په قسمت کې نه وه، چې کامیاب شي وایي دا زما قسمت کې، او چې ناکام شي وایي دا به زما په قسمت کې نوا. ګورئ، په الله تعالی باندې یقین ساتئ، تمه لرئ د الله تعالی نه، د سبا دپاره کوشش کوئ، په سبا یقین کوئ چې او سبا شته، د تیرو پسې رڼا شته، نو الله تعالی به تعالی کامیابی درکوي. کله چې ستا په ځان یقین نه وي، په الله تعالی باندې دې یقین نه وي، او غواړي چې ډېر څه وکړي، نو څنګه به په ژوند کې پرمختګ کې؟ د دې سیزونو دپاره کوشش پکار دی، دې سیزونو دپاره اراده پکار ده، دې سیزونو دپاره ښه سوچ پکار دی، او بیا نتیجه په الله تعالی پرېږده، ځکه چې الله تعالی د چا محنت هم ضایع کوي نه. خو که چېرې ستا په دې خبره باندې یقین وي، نو هله به ته بیا کامیابۍ طرف ته ځې. که ستا چېرې یقین نه وي، ته د الله تعالی نه تمه نه لرې، په ځان باندې دې یقین نه وي، نو کله هم ته په ژوند کې مخکې نشې تللی. بله، زموږ په دې نوي کل کې دا مسله ده، دوی چې د چا نه زده کړو کې د هغه عزت نه کوي، بیا وایي زه کامیابېږم نه. دا چې وایي که نه چې با ادب با نصیب، الله تعالی هغه انسان کامیابوي چې هغه د بل عزت کوي. کم انسان چې د خلکو عزت کوي، الله تعالی په خپل باندې نصیب لیکي. نو په دې خبره ځان پوهېږي چې الله تعالی ستا په خپل باندې نصیب لیکي، نو الله تعالی د انسان دپاره ښایسته نصیبونه لیکي، ښایسته کامیابۍ الله تعالی د انسان دپاره لیکي. نو دې دپاره په ځان کې ادب را پیدا کوي، د خلکو سره په احترام باندې میلاویږئ، کامیابی به ستاسو.